Bismillahirrahmanirrahim. Exercise 1.4 continue there कि question number 4 बंदन solve को. Question number 4 के दा वही چې دا A B matrices را کړی دی we find A B. البته solution ولیکای. Solution کې با نه بعد به څه چل وګای چې A او B matrix براواله as it is. لکه A matrix زموږ سره دا دی given دی چې A is equals to 2 1 3 0 minus 1 4 B matrix را کړی دی 1 0 2 1. تاسو بیا د رولز د ټریک ته وګورئ بیا هم د په دې پوی کومه دا زما تقریبا الموست په دریمه ویډیو کې زوم چې دا ټریکس تاسو صحیح یاد شي. اول به کاونټ کوي څه شي چې په دې میټرکس کې څو کالم دي. دې کې دوه کالم دي. یو کالم دا دی یو کالم دا دی. دوه کالم په کې دي کنه. په دا میټرکس به تاسو څه لیکئ دوه ځله به لیکئ داسې او به A B ولیکئ A B. دا میټرکس به څه ځله دوه کالم دي په دې B میټرکس کې په سیکنډ میټرکس کې دوه کالم دي دا به د دې وجې نه تاسو څه وکئ دوه ځله ولیکئ. دا ډېره ضروري خبره ده پکې چې دا تاسو ته پته وي که نه بیا کوېسچن ډېر ایزیلی سالو کولی شئ. وشوه دوه ځله مې ولیکو که نه 2 1 3 0 1 4 بیا 2 1 3 0 1 4 دوه ځله مې ولیکو. اوس اولنی ایلیمنټ سره 1 دی دا به د اولني کالم سره ضرب کړئ 1 1 1 د دې اولني کالم سره ضرب شو بیا پلس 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 بیا دویم ایلیمنټ 2 دی دا به څه وکړي د دې سره به هم ضرب کوي د دې سره به هم ضرب کوي د دې سره به هم ضرب کوي. بیا دریم ایلیمنټ 0 دی د دې سره به هم ضرب کوي د دې سره به هم ضرب کوي د دې سره دې کالم دریم کالم څخه دریم ایلیمنټ د دریم کالم سره د څلورم ایلیمنټ د څلورم ایلیمنټ د څلورم کالم سره څه کوي ضرب کوي. اولنی شرط خو دا وګورئ په دې کې څو کالم دي دوه کالم دي په دې کې دوه روګانې دي د دې د وجې نه دې زموږ سره ملټیپلیکیشن پاسیبل و. بیا چې ملټیپلیکیشن څنګه چې پاسیبل نو څنګه کولی په دې طریقه سره به وکړئ. بیا به A B 2 1s are 2 plus 1 2s are هم 2 راځي بیا 3 1s are 3 او پلس 0 0 ضرب 2 نه به څه راشي 0 راشي بیا 1 1s are 1 او پلس 4 2s are 8 ٹھیک شوه. بیا 2 0s are 0 پلس 1 1s are 1 3 0s are 0 plus 0 1s are هم 0 1 0s are 0 دا 1 0s are 0 plus 4 1s are 4 دا راغلی. نو A B ستاسو سره څه برابر شو 2 2s are 2 plus 2 نه څه راځي 4 3 plus 0 نه 3 1 plus 8 نه څه راځي 9 بیا 0 plus 1 نه 1 د 0 plus 0 نه 0 او د 0 plus 4 نه به څه راشي 4 نو ستاسو دا څه شو د A B ویلیو معلومه شوله. اوس په دې کوېشن کې دویم پارټ کې څه وایي چې does B A exist وی آیا تاسو دا وګورئ چې B او A لاول اوس مخکې A او وروستو B و اوس به دا B را مخکې کوي او A به وروستو کوي نو وی آیا زموږ سره څه کېږي دا سلوشن پاسیبل دی او که نه دی. د دې چک کولو لپاره به تاسو څه چل وکئ چې لږ به داسې ارینج کړئ دا اوس به B پهله ولیکئ. B میټرکس زموږ سره څه شی دی 1 0 2 1 او A میټرکس زموږ سره څه برابر و 2 1 3 0 minus 1 4. اوس تاسو د میټریسز اولنی رول را یاد کړئ پای کې دا موږ ویلیو چې د اولني کالمي او د دویمي روګانې به برابر نو اله به ملټیپلیکیشن کېږي. نو اوس ګورو چې برابر دي که نه دي برابر. دې کې یو کالم دا دی دویم کالم پکې دا دی مطلب دا چې په دې کې دوه کالمز دي په دې کې یوه رو دا ده رو 1 بله رو پکې دا ده 3 0 والا رو 2 شوله بله رو پکې -1 او 4 ده. او تاسو وګورئ B A معلومه مونږ که نه اوس دا ګورو چې دا اگزیسټ کېږي مطلب معلومیږي که نه معلومیږي نو راځي دې خبرې ته اوس وګورئ په دې کې څو کالمې دي دوه کالمې دي. A's number of columns and matrix B is equals to 2 دوه کالمې دي پکې نه د کالم ویلیو څه راله 2 راله and the number of rows and matrix A په A matrix کې وګورئ څو روګانې دي 1 2 3
نو د دې نه معلومه دا شوله چې د اولني کالمي او د دویمې روګانې نه دي برابر. نو چې نه دي برابر thus BA is not possible for multiplication. I hope چې په دې به ښه پوه شوي یئ. ځکه دا رول اولنی رول دی اله به دا دواړه ملټیپلای کېدله چې د دې اولني کالمي او د دې روګانې برابر وي. لکه چې په دې کې درې کالمي دي نو چې په دې کې هم درې روګانې ویله به ضرب کېدله، یا چې په دې کې دوه کالمز وي په دې کې هم دوه رو وي، نو اله به دا دواړه څه کېدلی ملټیپلای کېدلی به. آی هوپ چې په دې به پوه شوي او انشاءالله بیا به په نیکسټ ویډیو کې کوېسچن نمبر 5 سالو کوو او په دې باندې ښه خوب پریکټس وکړئ. ښه